Bismillahirrahmanirrahim. Okay, friends, په دې لیکچر کې موږ ډیسکس کوو چې موږ د سایبر کرایم نه څنګه بچ کېدای شو. کوم سایبر اٹیک چې کیږي ټیک ده، نو دا غینه به موږ د بچاو کم میتھډ به موږ اختیارو. نو پاکي زموږ سو میتھډ چې دا منشن کړی دي چې کیپ یور سافټویر اپډیټ او د ټول نمخ کې چې زموږ سافټویر اپډیټ پکار دی. دا شانی کم په سیستم کې چې زموږ سره کم فایروال انسټال هغه څه پکار دی، انیبل پکار دی. دا شان سترونګ پاسورډ یوز کول پکار دی، انټي وایرس اپډیشن پکار دی او د سی پیډ انټي وایرس یوز کول پکار دی. دا شانی زمونږ ایمیل چې دی په ایمیل کې چې کوم سپیم فولډر هغه اکټیویټ کول پکار دي. دا شان 2FA پکار دی، مطلب 2 فیکټر اتنټیکیشن، انکریپشن، لاک هارد ډیسک. دا شان زمونږ هم لوکل ډیټا چې په هارد ډیسک کې انکریپټ پکار ده. شاپ اونلی سکیور اینڈ ویل ناون ویب سایټ. دا شان کو پر کوم پرچیزینګ کو نو سکیور ویب سایټ پکار دي. یوز WHOs از پرایویټ سرویسز. اوکے، یوز پرایویټ سکیور DNS سرور. دا شان ډومین نیم سیستم چې کوم زموږ سره دی هغه زموږ سره پرایویټ پکار دی. یوز VPN او کو پر زموږ سره ټرانزیکشن کو VPN پکار دی او هغه پرچیز پیډ VPN ځکه چې کم ان پیډ VPN نو هغه زمون څه کوي، هغه زمون کم ډیټا چې د پاکي سکیور نه، مطلب ان سکیوري. انکریپټ یور ایمیل او دا شان ایمیل چې د انکریپټ پکار دی. مانیټر یور چلډرن انلاین اکټیویټي او ول چې زمون څومره هم ماشومان دي اکټیویټي سي دي پکار مانیټر کول پکار دی. په دې باندې خیال ساتل پکار دی. ټول مخکې موږ سایبر کرایم پریونشن ټیپس کې ونه یو سترونګ پاسورډ ګوره کو پرس کوم زموږ سي اکاونټ دی، انلاین اکاونټ دی، سوشل میډیا ټیک ده. نو دیس سترونګ پاسورډ پکار دی. سترونګ پاسورډ مطلب دا کو پرس 20-30 کریکٹر پاسورڈ پکڑ دے او هغه په سپیشل کریکٹر کې او سمپل کریکٹر کې الفابیټیک سپیشل کریکٹر او نمبر. نو کو پدې کې او دا شنه اپر لوور کیس نو چې دی یو سترونګ پاسورډ دی. اوکے، دا شنه اکټیویټ فایروال سم په وینډو کې کوم سیستم فایروال اسټاندي. دا شنه په انډرایډ سیستم کې هم خپل یو سپیسیفیک فایروال نو دا څه پکار دی، اکټیویټ پکار دی او اپډیټ پکار دی. ٹھیک ده. Firewall are the bus line of the cyber depends on the block connection to unknown or bug site and will keep out some type of virus and hacker. ٹھیک ده، مطلب چې کوم بگ راځي او دا شان کوم هیکرز چې راځي نو مطلب فایروال بس کې دا غو سپیسیفیک بچاو کوي فایروال. اوکے، یوز انټي وایرس مالویر سافټویر. انټي وایرس مطلب دا رنګ نه چې کوم انټي وایرس مطلب موږ له دسي سافټ انټي وایرس انسټالول پکړي چې زموږ سره پیډي کنه کو پرس کې سافټویر زموږ سره انټي وایرس زموږ سره پیډي نو دا غي زموږ سره به ګارانټي وارانټي چې سی وای. ٹھیک ده، ګارانټي سی وای مطلب دا مطلب ډیفرنٹ بگز چې دا څه کوي کنټرول کوي او دا شان کوم د وایرس خلاف څه کوي بچاو کوي. موږ preventing virus from infecting your computer by installing and regularly updating antivirus software. دا شان antivirus software پکار دی، regularly update پکار دی. ٹھیک ده. block spyware attack prevent spyware from infiltrating your computer by installing and updating anti-spyware software. ٹھیک ده. स्पाइवेयर द्वारा چې کوم سافټویر انسټالیږي کوم سافټویر یې اسه کول پکار دي، انسټالول پکار دي. سپایویر مطلب دا چې کله موږ نور فایل ډاونلوډ کوو نو په دې کې زموږ د سیستم ته یو داسې فایل راځي چې هغه فایل زموږ کوم ډیټا چې دا انسایډ څه کوي انکریپټ کوي او هغه څه کوي دا غي فاروارډینګ کوي چې کله موږ د انټرنیټ سره کنیکټ شو د انټرنیټ په تر باندې نو انټي سپایویر سافټویر چې انسټالول پکار دي. اوکے، بي سوشل میډیا سیوی. ګور نن سبا چې موږ څومره هم سوشل میډیا یوز کوو کنه نو پرس کا پاکي یوز د ټویټر د انسټاګرام د یوټیوب د لینکډین د څومره هم چې سوشل میډیا د نن سبا نو هغه څه پکار د هغه دغه باغی احتیاط یوز پکار دی. ٹھیک ده. میک شور یو سوشل نیټورکینګ پروفایل فیسبوک، ټویټر، یوټیوب، MSN ایٹسټرا اور سیٹ پرایویټ ہو. مطلب څه پکار دی کو پرس کا خپل پوسټینګ کو کنه او خپل کو پرس د پوسټینګ کې خپل هیستوري لپاره نو سکیور پکار دی. بل د خپل کم پرایویسی خیال ساتل پکار دی، خپل کم انفارمیشن د سکیور پکار دی او پرایویټ خپل پکار دی. check your security setting, be careful what information you post online or on. Once it is on the internet it is there forever. کو پرس کا منګ پوسټ کو کنو انلاین نو منګ لا خیال پکار دی. کو پرس کا منګ یو سیس ونس پوسټ کو نو دا ټول مر د پاره شو په انټرنیټ باندې شایع شو. ټیک ده، ځکه چې زموږ ډیټا سکی انلاین سین کیږي. نو سکیور یو موبایل ډیوایس. اوکے، په ګور زموږ موبایل ډیوایس کې کوم انډرایډ موږ یوز کوو یا آیفون iOS یوز کوو. ټیک ده. اوکے، انډرایډ چې موږ یوز کوو د څه پکار دی د دې اپ ټو ډیټ پکار دی، ډیفرنٹ ورژن انسټال پکار دی چې کله هم اپډیټ راځي تاسو انسټال وي. ریزن دا چې دې زموږ موبایل سي سکیوري او کوم مطلب کم پریویس ورژن پاکي سو ولنبلیټي موجود نو دی وجه په دې کې څه اپډیشن راځي. اوکے، انسټالینګ د لیټیسټ اپریټینګ سیستم اپډیټ کیپ یور اپلیکیشن مطلب کو زموږ سره اپلیکیشن مطلب د وینډو شو میک شو لینکس شو دا څه پکار دی اپډیټ پکار دی. کرنٹ ود د لیټیسټ سیستم اپډیټ ټرن ان اتوماتیک اپډیټ ټو پریونٹ دا سیستم باندې څه پکار دی اتوماتیکلی اپډیشن پکار دی چې کله هم اپډیټ راځي چې اتوماتیکلی څه کیږي انسټالیږي. اوکے، میک شور چې تاسو انټرنیټ سره کنیکټډ
Dashani protection, protect your data. Use encryption for your most sensitive files such as the tax return or financial record. Make regular backup of all your important data and store it another location. Use encryption for your most sensitive files such as the text. Okay, sorry. Use encryption for your most sensitive file such as the tax return financial record गोरा असल की कुछ मंग कम financial record है ठीक है मंग आस को फाइल की स्टोर को या एक्सेल फाइल की स्टोर को या जैसे पर नूर फाइल्स की सको मंग स्टोर को नो आगा सब पकड़ दी आगा मंग दा पकड़ दी आगा सुको आगा encrypted को आ फाइल की encrypted को दागे encryption पर स्पेसिफिक पासवर्ड की ठीक है कुछ सपोज मंग एक्सेसिंग कई सुक द डेटा और को परस का आगा decrypt कई हम बाबा स्पेसिफिक पासवर्ड है ठीक है अब टाइम आखरी और दिस इज इनिशियल decrypt की दे ओके make regular backup of all your important data and store in another location दागे backup पकड़ दे कम backup चितवारी नो आगा पर next location की next hard drive से स्टोर कॉल पकड़ दी secure your wireless network को गोरा सोमने जो वाईफाई wireless network की जमुसा hotspot शो वाईफाई शो पति मन मंग से का ट्रांजैक्शन को ठीक है तो पति मन ट्रांजैक्शन को लगी इख्तियार पकड़ दे this among us data liquidation Wi-Fi मतलब wireless network at home are exposed intrusion if they are not properly secure review and modify default setting को public Wi-Fi मतलब aka hotspot are also the vulnerable avoid conducting financial and corporate transaction on these okay मतलब कम financial transaction दी corporate transaction दी जिनसे avoid इनको के अबल्ला चकम hotspot वंग शेयर को कुपरस का मंग hotspot शेयर के ऊपर डेटा से को मतलब से transaction को में भी समंग डेटा से लीक शी और दागशन का मतलब public wifi चीज़ दी सेटिंग चीज़ up to date पकड़ दे okay so जिस मंग द PTCL wifi दा दागशन दी सेटिंग से पकड़ दे up to date पकड़ दे कम intrusion चीज़ ऐसा कवल पकड़ दे block कवल पकड़ दे protect your identity be cautious when giving out personal information such as your name, address, phone number or financial information on the internet. Make sure that websites are secure when making online purchase or that you are enable privacy setting. Example, when accessing using social networking site. Be cautious when giving out personal information such as your name, address, phone number or the financial information on the internet. बल्लज कोरा को suppose टिंग मंग को कना internet बानी और नो मंग देखते पकार दे जके जिते दिस मंग identity सो लग नुकसान तरी से देशी suppose मंग अपना identity पर number, email, password या दिस नूर पर identity मंग कारा करनो मंग द identity में भी ची सवाल दिस सोगी ची यूज की सब बल मकसद द पारा make sure that website are secure when making online purchasing ठीक दा को परस कबंग सा ऑनलाइन परचेजिंग को नो सब पकड़ दी समंग वेबसाइट मंग दिस वेबसाइट पकड़ चागा सिक्योरिटी पागमने और ट्रस्ट मंग को या दागे रिव्यू मंग गुरु तो बंग दिस पकड़ दा दागे पागमने अम्बिया मंग पकड़ दी पागमने ट्रांजैक्शन को और that you are enable privacy setting example when accessing using social networking site okay so avoid being scam always think before you click को परस मंग यो लिंक मंग तराशी कनो न क्लिक कौल नमक के दे लिंक तासु गोरी चिदा कम पाम के दे मतलब दा यो स्पेसिफिक डोमेन साइट जी या दिस नो डोमेन तमंग बोझे चीज मंगा ईमेल और पासवर्ड सके है कई ओबल दे पत्रो बने सके की मोस्ट फिशिंग अटैक की दे पैक लिंक पत्रो बने ओके डोंट फील प्रेशर बाय एनी ईमेल और चेक द सोर्स ऑफ द मैसेज when in doubt verify the source never reply to email to that ask you to verify your information confirm your user id or password okay को पास मंगते यो यूजर दसी ईमेल लावली की चपतिमानता सु क्लिक के पहले ईमेल वेरीफाई कई नो दसी कवल निधि पका ठीक त चिदा सु शिके दे स्कैम शिके दे ओके call the right person for the help don't panic if you are a victim if you encounter illegal internet content to example child exploitation or if you suspect computer crime identity theft or commercial scam report that is to your local police if you need to help with the maintenance or software installation on your computer consult with your service privacy or certified computer technician को परस के जमंग तसे साइबर क्राइम नुकसान वर से टिकता नो दसी एक्सपर्ट खलको तसे कोई वेना कोई मतलब एक्सपर्ट खलक से कोई खबर खराब रही या पुलिस तसे कोई कॉल कोई चाहो तसु की दी टेक्निक दी दागन से की दी साइबर हमले से की वो साथी नाव से की मुख्तलिफ टेक्निकल खलको से बकी कांटेक्ट बकी नगे पत्रो बने बता सो की मुख्तलिफ टाइप स्कैम ने वसे की बच के देशी और दसी मतलब दिस खलको तो बिना हमने तो पकड़ दिस खलको से मतलब हेल्प दिस खलको ना हेल्प हम नहीं दिया सल दागो से स्किल वर्सन नहीं नो मतलब दागो जमुंग दो पर रिजे तो बेहतर है ओके thank you so much for